سلامونه وخت مو په خیر. ادوب فوټوشاپ یا فوټوشاپ یا فوټوشاپ د دې نوم خو به تاسو ډیر زیات اورېدلی اوسي. نو ما هم وغوښتل چې د ادوب فوټوشاپ چې کوم کورس دی دا په یوټیوب باندې شروع کړم او په پوره ډول سره د ادوب فوټوشاپ د بیسکس څخه شروع تر اډوانس لیوله پورې زه دا ټول خپلو افغانانو ته تدریس کړم. نو په دې درسونو په لړۍ کې به انشاءالله موږ او تاسو په عملي پروژو او تیوریټیکل دواړو سایډونو باندې به د فوټوشاپ کار کوو. لومړی به موږ او تاسو اډوب فوټوشاپ انټروډکشن کوو چې ولې استعمالیږي، د څه لپاره استعمالیږي، د دې نور معلومات د فوټوشاپ لپاره، او له دې نه وروسته درسونو کې به موږ او تاسو د فوټوشاپ چې کوم مینیوز دي یا بار دی د فوټوشاپ چې کوم بار دی په دې ټولو موضوعاتو به موږ او تاسو کار کوو. او له هغې نه وروسته کله چې زموږ او ستاسو درسونه خلاص شول په عملي پروژو باندې به موږ او تاسو کار کوو. نو انشاءالله دا کورس به ستاسو لپاره پوره د فوټوشاپ یو پوره ګایډ اوسي. یعنې له دې کورس نه وروسته به تاسو هیڅ ضرورت ونه لرئ چې له چا نه په فوټوشاپ کې یو پوښتنه وکړئ یا هم د فوټوشاپ یو بل کورس واخلئ. دا به ستاسو لپاره پوره ګایډ اوسي. له دې نه مخکې چې خپل درس شروع کړو زه تاسو ته غواړم چې خپلې چې کوم عملي پروژې ما ترسره کړي دي دا تاسو ته ټول در وښیم چې دغسې ډیزاینونه دغسې ایډیټس ما د فوټوشاپ په واسطه ترسره کړي دي. دغه یو ډیزاین ما یو څو ورځې مخکې کړی دی د یو انسټیټیوټ لپاره چې په دې کې دا د ټیل د نوي کلاسونو لپاره یو اډ دی، یو اعلان دی. تاسو کولی شئ دلته وګورئ ډېر په ښایسته شکل سره په دې کې دننه طراحي شوی د دې الاینمنټ د ایمیج استعمال، بیا دې نه وروسته په دې کې دننه نور ډېر استعمالونه ترسره شوي، شیډوز او د شیپونو استعمال، دغه ټول د آیکنو استعمال، دغه ټول کارونه ما ترسره کړي دي. او انشاءالله له دې کورس نه وروسته کله چې دا کورس د فوټوشاپ تاسو خلاص کړ تاسو به له دې څخه بهتر او ښه ډیزاینونه ترسره کولی وشئ. همداسې دا دویم ډیزاین دی کوم چې ما د CEC په نوم یو پروګرام دی د هغې لپاره جوړ کړی دی، کمپریهنسیو انګلیش کورس، او په دې کې هم تاسو کولی شئ وګورئ دغسې ښایسته ډیزاین نه استفاده شوی دی. همداسې دا د جرمني ژبې لپاره یو اعلان و. په دغسې طریقې سره ما په دې کې طراحي کړی، په دې کې چې کوم ډیزاینز استعمال شوي، کوم شیپونه، او په دې شیپونو کې دننه چې کوم د دوی اوپیسټي دی، د دوی فل دی، په دې ټولو موضوعاتو باندې موږ ډېر ښایسته شکل سره کار کړی دی. همداسې یو بل اعلان ما جوړ کړی و د جرمن لینګویج لپاره، تاسو کولی شئ دی هم وګورئ. ډېر په ښایسته شکل سره په دې کې د ایمیجز استعمال او نور کارونه ترسره شوي دي. همداسې د پوهنتون لپاره، متانت پوهنتون لپاره هم ما ډېر ښایسته اعلانات، د اقتصاد پوهنځي لپاره دغه اعلان ما جوړ کړی و. تاسو کولی شئ وګورئ چې په دې کې دننه د ایمیجز استعمال، د شیپس استعمال څومره په ښایسته ډول سره ترسره شوی دی. همداسې د کانکور لپاره یو اعلان ما جوړ کړی و یو څومره وخت مخکې، تاسو کولی شئ دی هم وګورئ. نو دا زما چې کوم عملي پروژې وې دا ما تاسو ته ځکه وښودل چې تاسو په دې پوه شئ چې یعنې په دغه کورس کې به موږ او تاسو هم په عملي اړخ باندې کار کوو او هم به د فوټوشاپ چې کوم آپشنې دي په دې باندې به هم موږ او تاسو کار کوو. نو دا زموږ او ستاسو لومړنی درس دی او په دې درس کې به موږ او تاسو په انټروډکشن باندې فوکس کوو. صحیح ده؟ په دې درس کې به تاسو صرف د فوټوشاپ سره بلدیږئ چې انټروډکشن به یې اخلئ چې فوټوشاپ یاره د څه لپاره موږ او تاسو استعمالوو او مقصد د دې څه شی دی. لومړی راځو what is Adobe Photoshop. Adobe Photoshop خپله څه شی دی؟ ګورئ Adobe Photoshop is a professional image editing and graphic design software developed by Adobe Inc. ګورئ Adobe Photoshop خپله یو پروفیشنل ایمیج ایډیټینګ سافټویر دی. صحیح ده؟ چې د دې په واسطه موږ او تاسو کولی چې څه شی وکړو، ایمیجز یا عکسونه چې کوم دی څه شی کړو، ایډیټ کړو، په ایمیجز باندې فلټر لګول، د دې کلرز جوړول یا نور ډېر کارونه موږ او تاسو د فوټوشاپ له لارې ترسره کولی شو. دویم په دې کې ګرافیک ډیزاین برخه دی چې موږ او تاسو کولی شو په فوټوشاپ کې دننه د ګرافیک ډیزاینینګ کارونه هم څه شی کړو، ترسره کړو.
صحیح شو د فوټوشاپ مین مقصد څه شی دی یو پروفیشنل سافټویر دی کوم چې د ایمیج ایډیټینګ او گرافیک ډیزاین لپاره موږ تاسو څه شی کوو استعمالو د کم کمپنۍ په واسطه جوړ شوی د Adobe.inc یا .inc په واسطه جوړ شوی دی ګورئ د Adobe Photoshop استعمال اصل کې چې کوم دی هغه د ایمیج ایډیټینګ لپاره کیږي خو د گرافیک ډیزاینینګ لپاره هم نن سبا ډیر استعمالیږي د گرافیک ډیزاین لپاره عام چې کوم په بازار کې نن سبا په افغانستان کې ډیر استعمالیږي هغه بیا د کورل درا دی او Adobe Illustrator هم استعمالیږي یعنی فوټوشاپ هم موږ تاسو کولی شو د گرافیک ډیزاین لپاره هم استفاده کو هم د ایمیج ایډیټینګ لپاره کوم ډیزاینونه چې کوم ما تاسو وښودل ټول د یو څخه شروع د صفر څخه شروع تر څومره چې ما کار ترسره کړی و دا ټول په Adobe Photoshop کې ما ترسره کړی و دویم موضوع په دې کې دا دی it allows users to دا له یوزرونو سره کومک کوي چې څه شی وکړي دا ټول اوس ما تاسو دلته تشریح کړی لومړنی edit photographs په فوټوشاپ کې موږ تاسو چې کوم یو عام کار ډیر ترسره کوو هغه د فوټوګرافس یا د عکسونو ایډیټ کول دي چې موږ تاسو کولی شو چې په فوټوشاپ کې څه کو ترسره کړو لومړنی پوینټ دا په ځان سره په نظر کې ونیسئ دویم کریټ ګرافیکس جوړولو کې موږ تاسو سره د کومه کې لکه څنګه چې ما تاسو وښوده ډیزاین اډورټایزمنټس د دې په واسطه موږ تاسو کولی شو اډورټایزمنټس هم څه کو ډیزاین کړو لکه اعلانات چې کوم موږ تاسو ورته ویلی شو دغه چې کوم ما تاسو ته چې کوم وښودل دی هم تقریبا اعلانات ول همداسې ما یو بل براوشر هم ډیزاین کړی و چې هغې هم موږ تاسو د اعلان په نظر ورته کتلی شو دغلته ما یو چې کوم یا همدغه و ما دلته یو براوشر هم ډیزاین کړی ګورئ دغه براوشر دی چې دی هم موږ تاسو د څه شي لپاره استعمالیږي یو اډورټایزمنټ دی موږ تاسو سره دغه معنی غلط شوی دی ښه نو موږ تاسو کولی شو په فوټوشاپ کې مختلف کارونه څه کو ترسره کړو ریموو بیک ګراونډز موږ تاسو کولی شو چې بیک ګراونډز څه کو ریموو کو اوس فرض کې ما سره یو تصویر دی زه غواړم د هغې بیک ګراونډ یا چې کوم بیجي دی د دې دا یې ریموو کوم نو دا کار هم موږ تاسو کولی شو چې څه کو د Adobe Photoshop څخه په استعمال سره څه کو موږ تاسو ترسره کو ریټچ پورټریټس موږ تاسو کولی شو خپل پورټریټ عکسونه په دې کې ریټچ کو یعنې دوباره یې څه کو جوړ کړو زه به تاسو ته عملي وښیم چې څنګه موږ تاسو کولی شو چې ریټچ portraits څنګه کولی شو موږ تاسو پورټریټس ریټچ کو لکه یو سټایل اوسي په دې کې سټایل یې چینج کو فرض کې دغه کس چې کوم دی بیډ نه لري ګیره نه لري دلته یې ورته ګیره ورکړې یا یې ویښتان دا رنګ دي ویښتان یې چینج کړي په مخ باندې څه دانې اوسي یا څه نور شیان اوسي دغه ریټچینګ چې کوم موږ تاسو کوو پاکوالی یا دا نور کارونه دغه هم موږ تاسو په فوټوشاپ کې څه کوی شو ترسره کوی شو پینټ ډیجیټلی موږ تاسو کولی شو چې په دې کې څه وکړو په ډیجیټل ډول سره پینټینګ ترسره کړو په فوټوشاپ کې زه راځم ګورئ زه تاسو ته په عملي ډول ښیم چې څنګه موږ تاسو ډیجیټل پینټینګ ترسره کوی شو دغه ډیجیټل پینټینګ دی چې کوم د فوټوشاپ په واسطه ترسره کیدی شي کریټ سوشل میډیا کانټنټ موږ تاسو کولی شو د سوشل میډیا لپاره کانټنټس جوړ کوم لکه تاسو به د فکر په نوم یو فیسبوک پیج دی هغه به تاسو کتلی اوسي هغه چې کوم کنټنټس جوړوي ایمیجز جوړوي هغه ټول د فوټوشاپ په استعمال سره جوړیږي ډیزاین ویب سایټ ګرافکس موږ تاسو کولی شو د ویب سایټ لپاره ګرافکس لومړی په فوټوشاپ کې ډیزاین کو او وروسته بیا د کوډ لارې یا د HTML یا د CSS یا هم د نورو لانګویجز په استعمال سره بیا وروسته ډیزاین کو او په هر حال که چیرې تاسو لیوالی یاستئ چې ویب ډیولپمنټ یا ویب ډیزاینینګ زده کړئ نو دې لپاره هم ما په خپل یوټیوب چینل کې ویډیوګانې الریډي اپلوډ کړي دي بل تاسو کولی شئ یوټیوب تمنیلز چې کوم د یوټیوب تمنیلز دي زیاتره به تاسو کتلی اوسي دا ټول موږ تاسو څه شی کوی شو د Adobe Photoshop په واسطه څه کوی شو ترسره کوی شو زه به تاسو ته وښیم یوټیوب thumbnails
ګورئ دغه یوټیوب چې کوم تمنیل ستاسو ګورئ دا ټول چې کوم دی د اډوب فوټوشاپ په واسطه جوړ شوي واوسي. ډېر تمنیلز موږ سره شته دي یا همداسې که چیرې زه تاسو یو عملي مثال درکړمه تاسو به د مسټر بیسټ یوټیوب چینل کتلی اوسي د مسټر بیسټ یوټیوب چینل په هغې کې چې کوم دغه تمنیلز جوړوي هغه د خپل یوټیوب لپاره دا ټول کارونه موږ او تاسو د اډوب فوټوشاپ په استعمال سره څه کوی شو ترسره کوی شو. ګورئ دغه عکسونو کټینګ یا دا نور ټول کارونه موږ او تاسو کولی شو د فوټوشاپ په واسطه څه کړو ترسره کړو. دې نه وروسته راځو هسټري اف فوټوشاپ د فوټوشاپ هسټري یا تاریخ. ګورئ ما به هم په اوایلو کې فکر کوو چې اډوب فوټوشاپ چې کوم دی د همدغه اډوب کمپنۍ لخوا د لومړي ځل لپاره څه شوی دی جوړ شوی دی خو حالا کیسه داسې نه دی. Adobe Photoshop was created by Thomas Knoll and John Knoll in 1987. دا چې دی د دغه دوه کسانو په اساس شوی و جوړ شوی په 1988 کال کې. سمه ده. Adobe purchased Photoshop in 1988. بیا Adobe کمپنۍ چې کوم دی په 1988 کال کې چې کوم دی هم دغه فوټوشاپ اپلیکیشن چې کوم دی یا سافټویر چې کوم دی دا د دې دوه کسانو څخه څه کړ واخیسته. راځئ زه به دا دوه کسان هم په تاسو وګورم چې دې نومونه موږ او تاسو سره لومړنی چې کوم دی هغه thomas knoll دی. صحیح ده. thomas knoll چې کوم د Adobe Photoshop بانی یا فاونډر دی. ګورئ دغه کس چې کوم دی Adobe Photoshop د لومړي ځل لپاره جوړ کړی دی. زه به تاسو ته AI په واسطه هم معلومات درکړم. is an American software engineer best known as the co-creator of Adobe Photoshop. دا چې یو co-creator د Photoshop د world's leading image editing software په دغه کال کې او while pursuing a PhD in computer vision په کمپیوټر ویژن کې دی چې کوم دی PhD کړی دی. صحیح ده. University of Michigan یونیورسټي کې چې کوم دی PhD کړی دی. نو خپله دا کس چې دی یو PhD هولډر دی د کمپیوټر ویژن په برخه کې دی PhD ترسره کړی دی. که چیرې زه تاسو ته د دې نور معلومات ستاسو په کار اوسي ټول یې دلته لیکلي دي. په 1980 کال کې پیدا شوی یونیورسټي اف میشیګن کې پوهنتون ویلی دی او هارن های سکول کې درس ویلی دی. صحیح ده. سپاوس چې کوم دی روث کنول په نوم کوم انجلی دی کوم ښځه ده هغې سره یې واده کړی دی. نو دا و د دې کس په اړه یو څه بیسک معلومات. ښه څومره پیسې چې کوم دی د کس له فوټوشاپ څخه جوړې کړي دي 4.5 میلیونه ډالر چې کوم دی د کس له اډوب فوټوشاپ څخه ترلاسه کړي دي. ښه او بل خبره دا دی چې اوس به د دې نیټورث څومره و. سمه ده. د دې کس نیټورث اوس مهال چې کوم دی اسټیمیټ د دې چې کوم دی 10 الا 50 میلیونه ډالر چې کوم دی د کس لري. نو ما وغوښتل چې تاسو د دې کس په اړه چې کوم فوټوشاپ یې جوړ کړی د دې کس په اړه هم تاسو یو څه معلومات ترلاسه کړئ او د دې چې کوم بل کو ورکر و هغه عکس به هم زه تاسو ته وښیم. دا د دې کس کو ورکر و یعنې دې دواړو یو ځای چې کوم دی اډوب فوټوشاپ چې کوم دی جوړ کړی دی او دې کس په اړه به هم موږ او تاسو یو څه معلومات ترلاسه کړو چې پوهنتون یې ویلی دی څنګه او کوم ځای کې ویلی. legendary American visual effects supervisor and the executive creative director and chief officer of Industrial Light and Magic. Is widely recognized as one of the most influential figures in modern cinema. دا کس دی بیا سینما برخه کې یعنی دا کس دی ویژوال افیکټس په برخه کې هم ډیر کار کوي او د دې کس چې کوم او فلموګرافي برخه کې دا کس چې کوم دی کار کوي او اډوب فوټوشاپ کې هم دی څه دی کو ورکر و. که چیرې موږ تاسو غواړو نور د دې کس په اړه پوه شو لکه دې کس هم 4 میلیونه چې کوم دی د فوټوشاپ څخه ترلاسه کړي دي او د دې کس چې کوم اوس ټایم کې نیټورث دی هغه د دې څخه تر 50 میلیونه پورې دی. نو
یو څه معلومات دا و د دې دوه کسانو په اړه کوم کسان چې اډاب فوټوشاپ جوړ کړی و او بیا یې وروسته په فوټوشاپ په اډاب کمپنۍ باندې خرڅ کړی و. First release in 1990 لومړنی ریلیز چې کوم شوی و ریلیزن د دې ریلیزنګ ډیټ چې کوم دی د اډاب فوټوشاپ د اډاب کمپنۍ لخوا په 1990 کال کې بیا ترسره شوی. Today it's used by millions of professionals worldwide. دا چې دی نن سبا د نړۍ په سطحه یعنې په میلیونونه خلک څه کوي په میلیونونه پروفیشنل کسان دی څه کوي استعمالوي. نو دا و یو څه لنډ معلومات د اډاب فوټوشاپ په اړه. په روان درس کې به هم موږ تاسو یو څه تیوري موضوعات دي په هغې باندې به کار کوو او انشاءالله له 3 او 4 درسونو نه وروسته بیا موږ تاسو په اډاب فوټوشاپ باندې عملي کار کوو چې عملي دی څنګه موږ تاسو سره کار کوي. نو تر بیا د خدای په امان ښه وخت.